د ټلو نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، زه عبدالحق مری د دې ځانګړي مرکې قربتو پر غاړه لرم. په دغه ځانګړي مرکه کې زما میلمه دی مولوی حمدالله ترخیل، چې د طالبانو سره شاوخوا دوه کاله او د روسانو سره شاوخوا درې کاله او همداسې د امریکایانو په زندان کې اتلس کاله تیر کړی دی او تازه د ګونتنامو له زندان څخه خلاص شوی دی. ډیره مننه مولوی صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ. زما پوښتنه له تاسو څخه دا ده چې تاسو چیرته ونیول شوی، ولې ونیول شوی او کله ونیول شوی؟ نحمده ونصلي على رسول الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اول قدم کې تاسو محترم لتولونیز رسنو مسولینو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم، او تاسې د دې تلویزیون د لارې نه ټولو جهان مسلمانانو ته هم چنان همدغسې سلام تقدیموم او ډالۍ کوم. محترمه، زما د گرفتاری حالات په خپله کابل کې وو، او موږ دا حالت چې امریکایان راغله افغانستان ته او جهانیان ورسره وو، موقته اداره وه نو موقته اداره لا نه وه راانتقال شوې، خو امریکایان مخکې راغله. سقوط طالبانو ټول ملت زموږ دا یوه خوشحالي وه، لویه خوشحالي وه د ټول ملت، مسلمانانو او د سیاسینو د ملت په خارج کې وو، په داخل کې وو، چې زه دا یو زعیم راغی افغانستان ته. چون افغانستان ډېر تکلیفونه او مشکلات تیر کړي وو، جنګونه او داخلي وو، بعد خارجي طالبانو مشکلات وو، تنظیمونو مشکلات وو، دا حالت ډېر بد حالت و. نو دې په خاطر باندې یو فجایع چې د اسامه له خوانه اجرا شوله امریکایانو باندې، امریکایان هم دې ته مجبور شول چې لاړ شي او دا د خپل اطباعو انتقام واخلي. چې دا ولې دا دوی راغله، موږ هم خوشحاله وو چې دا یو فجایع وو، ټول د دې خبرې طرفدار نه وو. زه افغانستان ته یو دغه یو بانه و هیله م شوله افغانستان کې به یو حکومت جوړ شي، یو ملي زعیم به منځ ته راشي. نو زه هم په پاکستان کې وم، پاکستان راغلم کابل ته، او کابل کې کور هم راسره و، فامیل هم راسره و، په قرغه کې مې کور ونیو. تاسو حزب اسلامي سره وئ؟ اجازه راکړه. او زه له حزب اسلامي نه بل چاته نه یم ورغلی، د روسانو په شرایطو کې موږ له حزب اسلامي سره جهاد کوو، او حزب اسلامي تنظیم کې موږ جهاد کړی ده. نو په راغلو کابل ته د دې په خاطر باندې چې دا خو ملي زعیم او دنیا ده، دلته به یو امن راشي او حق به حقدار ته وسپارل شي. هر سړی د کوشش کوو چې راشي، زعامه چې پوهېدل فهمېده خلک دنیا کې اکثر را ورسېدل، جلسې جوړې شولې، موږ هم د همدوی په شانې جلسې جوړې کړلې. او د رحیم وردګ په نامه باندې یو شخص و چې بیا وروسته وزیر دفاع شو، له ده سره په جریان کې وو، او دونه مو یو دوه سټلایټ هم راخیستي وو چې موږ سره په رابطه کوي په دا جلسو کې. دا دنیا ته ظاهر شاه راغی او دول راغی، موقت حکومت جوړ شو، اداره د کرزي. نو یقینا هم ډېره خوشحالي کوله. په دغه کې بعضو مغرضینو د امریکایانو د اشتباهاتو د ډېرو اشتباهاتو سره سره یوه اشتباهات دا هم وسوه چې د کمپاین له خوانه په ما باندې حمله وسوه. زه په کور کې وم، زما یو زوی د دې د وحشي اعمالو په ارتباط زخمي شو، او زه یې ونیولم ګونتنامو، هغه ته یې بوتلم باګرام ته. نو ما تعجب هم کاوه او خوف هم یې ځکه نه کاوه چې اوس دا شبکه خو د دې لپاره نه ده چې اوس هر سړی ونیسي او بندي کړي، دا خو د القاعده او یا د طالب لپاره چې دوی سره په کمینګیري کې وو، نو د هغو دپاره جوړه شوې ده. نو زه سابقه خو د ما له طالبانو سره نه و، اګر چې طالب یم، مسلمان یم، مجاهد یم، پلار مې عالم و، دا او طالبان د موږ سره اړیکې بدې نه وي. طالبانو په حکومت کې ما کار نه ده کړی، نه مې اداره کې ورسره کړی. اشتباهات و خطاوې خو د هر چا وي، په هغو باندې اعتراضونه کول، اما داسې نه وو چې طالبانو سره موږ د دوی چې هر څه مشاکل دوی په منځ کې دي. راغله اسامه پسې راغلي دي، القاعده پسې راغلي دي، او موږ هم خلاف یو دغسې اعمالو لکه چې دوی وکړل. نو ما سره خو دا شیان نه ده، کوم داسې یو جرم نشته. ده نه امریکایان یو قانوني حکومت ته او حقوق د بشر دعوه لري ده،
ممکن چې ما بیرته خوشی کی تاسو باګرام ته انتقال سو باګرام کې دوی تحقیق له ما شروع کو په تحقیق کې فقط درې اتهام ما باندې یو ځای ولګول یو دا چې ته القاعده سره رابطه لري دویم دا چې طالب طالبانو لپاره دلته اوس کار کوي او دریم دا چې په حزب اسلامي کې قومندان او غټ سړی ما ورته ویلي دا دوه ادعاوې خو دې باطلې دي او حزب اسلامي کې اوم خو څه په داسې وخت کې حزب اسلامي کې اوم او موږ مقاتله روسانو سره کوله چې حزب اسلامي سره تاسو هم مرستې کولې او جهانیانو مرستې کولې عربو مرستې کولې که دا زما جرمې خو تاسو ټول ما سره په دې جرم کې شریک یاست او کنی نو دا دوه ادعاوې دي غلطې دي که څه اسناد په دې ادعاوو په ما لرئ چې ما تبلیغ کړی ما د امریکانو په ضد تبلیغ کړی ما مهرباني وکړي زه هر بیا دوی نور دغه سوال دوه سوالی دوی په هغه اوله مرحله کې به یو دوه ورځو کې وکړه بیا دوی د همکاریو پیشنهادونه وکړه چې موږ ورته چې موږ خو د همکارۍ دپاره راغلي وو او همکاري مو له تاسو نه تقاضا وه ما دا همکاري تاسو موږ ته په شرایطو را وړاندې کوو موږ د شرایطو همکاري له چا سره نشو کولی او نه مو کړې ده او همکاري دا ده چې موږ خپل ملت د جوړولو لپاره د صلح لپاره د امن لپاره د دې کار لپاره راغلي وو له فلاني سره زه په ارتباط کې یم زر شاه دلته راتګ و د دې دپاره چې سابقه یو ملي زعیم یو امن و موږ ویلي چې زه دا دنیا و دا خلق پرا جوړ شي پرا جوړ به شي وروسته به یو صحیح اصول قانوني شرایط منځته راشي حق به اقدار ته وسپارل شي خو هغه څه چې موږ تمه او تمنا درلودله له جهانیانو له امریکایانو هغه برعکس تاسو بیا انتقال شو په څو ورځې بعد وروسته انتقال شوی موږ څلور میاشتې بعد له دې ځای نه څلور میاشتې بعد موږ انتقال شو ګوانتانامو ته کله چې تاسو باګرام زندان ته انتقال شوی هغه نه وروسته تاسو چیرته انتقال شوی او په کوم وضعیت کې وی په ګوانتانامو کې خو دغه ځای فجایع او دغه ځای ظلم خو وایداد او واضح ده دغه به زه تاته څه تفسیر کوم چې دا یا هغه خو بیا هم په ګوانتانامو کې یو قانون امریکایانو درلود او هغه قانون دا و چې د بندیانو په حقله باندې چاته زشت او چاته په توسط حالت کې چاته لږ ډیر ښه دا درې حالت هلته وجود درلوده ظلم هم کېده او په ډول د مثال یو ظلم دا و چې دوی هیڅ جرم په ما نه درلوده او زه یې له خپل وطن له خپل فامیل له خپل قوم له خپل ولسه یو لرې ملک یو لسې ساحه کې وغورځولم چې له هیچا سره په ارتباط دا یو غټ ظلم هلته د قفسونه دوی جوړ کړي وو قفسونه جوړ کړي وو بیا قفسونه په دوه قسمه وو یو قسم بند و هېڅ شی ترې نه ښکارېدل او یو قسم بیا ازاد و دا بندیانو خپل منځ سره لیدل چې یولس متره شل متره مسافه بیرون هم ښکارېدله او بیا داسې پنجرې تفریح دپاره جوړې کړې وې دا او یو قسم بند قفسونه وو چې هلته به ورننوتې نو بیا یو هفته کې یو ځل دوه ځله بیرون نیم ساعت یا لس دقیقې تفریح ورکوله هغه شپې له خوان نو هغه شرایط بیا دوامداره نه وو هغه به داسې مجازاتي مسایل وو چې مخکې به راتلل یا به داسې د دوی په حساب باندې بې قانوني له دوی سره وسوله هغه جزاګانې وې دوه میاشتې درې میاشتې پنځه میاشتې شپږ میاشتې داسې بیا برخوردونه شروع شول په مابین د بندیانو د امریکایانو کې په بعضې مسایلو باندې بعضې حقوقو باندې چې امریکایانو ډېر تیری کوه په شرعي مسایلو باندې زموږ د قرآن یا د نورو مسایلو باندې تیری کېده نو بندیانو په دې ارتباط باندې تظاهرات او مشکلات دی جوړول دغسې مسایل وو بندیانو تقریبا د څلوېښت یا د پنځه ملکونو بندیانو درې نیم سوه طالبانو قومندانان د جهادي قومندانانو دا ټول درې درې نیم سوه نفر افغانانو او علاوه له دې نه عرب دغه دوه درې طبقې خلک افغانان درې درې نیم سوه نفرو پورې طالبانو مشرانو دوی هلته وو تاسو تقریبا اتلس کال او پنځه میاشتې تاسو بند تېر کړل ته وایي دننه په ګوانتانامو نه هلته موږ ما خپله حساب نه ده نیولی زه د عادت مصیبت کې حساب نه نیسم ځکه سړي به نه بیا طولاني کېږي دا زندان یو تجربه ما لاسته راوړې ده چې د مصیبتونو کې سړی باید فکر ونه کړي چې زه څنګه یم څومره وخت یم څنګه دا مسله او تقریبا مجموعه اولس کاله یا څه زیات له اولسو کلو او درې نیم کاله په اماراتو کې وم هو اماراتو کې بندي وم نو په اماراتو کې داسې بندي وم چې د ګوانتانامو په بندیخانه باندې بېرته راځي وو که موږ هلته لاړ شو نو بهتر به وي له دغه ځای نه چې موږ
انتقال شو ها مرات موږ سره ډیر بد وضعیت وکړ ډیر بد شرایط موږ باندې عملي کړ کوم وعده چې دوی موږ ته د امریکایانو راکړی و د دوی له خوانه هغه وعده برعکس شوله امریکایانو موږ ته ویلي وو چې تاسو به اماراتو ته خو تا مخکې سوال دا و چې څومره وخت په ګونتنامو کې وینو تقریبا له دغه کلونو نه درې نیم کاله چې وباسي هغه باقي مانده موږ په ګونتنامو کې وو چې اماراتو راغلو بیا اماراتو موږ سره ډېر برخورد وکړه چې نه یې په باګرام کې موږ سره کړی وو باګرام کې ډېر برخورد یعنې لوس به یې لمبولو دا ډېر بد شرایط وو بندیانو به ډېرو تاسو ته د پدې شرایطو باندې چې باګرام خو یو په امریکا د طالبانو سوله چې دوی دلته ظلم کوو خلکو انتقام واخیستو د حکومت په مقابل ودرېدل کله چې تاسو په ګونتنامو زندان کې وی په تاسو حالات سره کم وو او د مقابل لوري وضعیت او یا هم برخورد د زندانیانو سره په کوم قسم وو هي مختصر یو داله چې بیا د دې ماش معذرت به چې ویول دغه چوکي و دې چوکي به سکینه ولې یو بدلته نیولې وي معذرت مناش وي پرتوک به دې دوی درنه لاسونه به ول چکونی خوشی کول دلته ول چک ولې او بل به دې ولې نیولې بل بل شان ولې کیمرا به دې نیولې او تا به معذرت دوی به ولا دوی نیولې به ولا سکه چې خوشی کړې وي راحت نه ټینګ به دغه شنی ولې د بدلته نیولې وي د بدلته نیولې د بدلته نیولې او دا سترګې باندې پټي وي سترګې باندې پټي وي او وڅک باندې په خو کې وو ډیر بد یو قسم موږ تاسو نیم څې ورته وي د تعذیب لپاره دغه نیم څې موزي وي دوم دومره هغه به دراغوستي وي په کشکو دلو به تحقیق ته بده دا صحیح ده چې دوی په تحقیق کې محقق راغی وکل به نه کولی یا تعذیب به نه کوو اما کله به چې موږ ورسولو کله به چې راوسولو کله به چې په کومه کوټه کې اچولو دا وحشت من خوب نسو کولای لا سپیکر به موږ ته په انګلیسي خندنونو باندې ندورازي خولې ته بند کړی او لا سپیکر او سلی دي سات دا زو ته چې ناشې څه په دغه نجې کې موږ د دل غږ نه خبره نه اوریدله په څلونو کې تاسو نه څه ویل کېدل تاسو ته او کومې پښتنې له تاسو څخه کېدلې او کومې غوښتنې دوی درلودلې او په کوم حالات کې به تاسو نه څېړنې کېدلې هر ورځ یا دوه ورځې بعد دوی تحقیق دا او چې موږ سره همکاري وکړي موږ سره دا وکړي څوک پیژني القاعده څوک پیژني چا سره اعتماد لري چا لري او نه لري او داسې طالب کده القاعده په باندې بدوی پښتنه دي القاعده په ارتباط طالب په ارتباط دي احزاب په ارتباط کوم حزبونه دي څه فعالیت کوي چې شي کوي چې نه هغه دوی دغه کچه دي باندې تکتل چې له هر باندې نه په کومه کچه دوی پښتنه کوي دوی سره دا جدول ول مخکنه دوی هغه باندې په کچه باندې پښتنه کوي تاسو تقریبا اتلس کاله شاوخوا په ګونتنامو زندان کې تیر کړل در اخلاصې دو سره تاسو تقریبا 15 ورځې کېږي چې راخلاص شوی د افغانستان وضعیت او همداسې د خلکو وضعیت تاسو څنګه ارزیابي کوئ افغانان خو تاسو ته در معلومه نشي دومره سخت مصیبتونه په تیر شوی دي چې ټول په خیمانه دي کمونیست هم په خیمانه ده مجاهد هم په خیمانه ده طالب هم په خیمانه ده او څوک چې حالات د بل چا په لاس کې افغانان په خپل منځ کې لډیرو دردونو نه او لډیرو بدبختیو نه هیڅ چاته انتقام بده دا زه ما اتلس کاله تیر مصیبتونه تکلیفونه یعنی دی وی افتی مصیبت د ګونتنامو یا د باګرام د دې په انتقام کې کزه د ما دشمنان په حساب په ګدا کزه ټول وخت په یو چور کې حلال کم دی وی افتی مصیبت د ما د ارزښت نه دی نو گذشت دا زه خپل دا وایم ومن عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها هر سړی به خدای ته وسپارو او عافه بهترین شی ده له انتقامه څه نه جوړیږي یعنی دغه شی ما په دا زندان کې چې دښمن بل څوک ده افغانان په خپل منځ کې دښمنان نه دي او کوشش وکړو چې په خپل منځ کې یووالی وحدت دا شی راسته راوړو نو دغه محققینو کې هم دغه احساس و ما چې کله دوی سره خبرې وکړلې او دا شرایط مې ورسره بیان کړل دوی کوم ته احساس بیا چې استخبارات رئیس لاړو محترم سړی وو عزتمند سړی وو د ښې کورنۍ وو ښه سړی مو هغه هم دغه د ما ارمان هغه کاوه چې شرایط دي دغه حال ده تیر سو وروسته له دې به کوشش خبرې روانې دي په قطر کې هلته د طالبانو سره د امریکایانو تر منځ لکه تاسو نوې په زندان کې وای د حزب اسلامي مشر حکمتیار هم راغی د حکومت سره د سولې خبرې وکړي څو وختان لري دغه ډلونه چې هغه په جنگ کې دي او یا د هغه څوک چې افغانان دي حکومت دی د دوی نه مخته نه سره محترمه
صلح خو طالبان هم نه وایي چې موږ صلح نه کوو. او حکمتیار صاحب هم د صلح او د امن او د شرایطو په اساس باندې مجبور شو کابل ته راغی. او د حکمتیار صاحب راتګ کابل ته زه په هغه وخت کې پوه شولم چې امریکایان نور له جنګ نه په تنګ دي. او حکمتیار صاحب یې ومانه دا شکست دی امریکایانو ده. او حکومت حکمتیار صاحب ومانه دا اعتراف دی حکومت د خطا و ده. او زه هم دا تقاضا له حکمتیار صاحب لرم. پرون ما سره راغی دلته هم غږېدم دا مې ورته ویلې چې دی هم په خپلو اشتباهاتو په دې مسایلو لکه سابقه په دغو باندې فکر وکړي او ټول خلک یو بل سره غېږه ورته کې یو جی سي عبدالله عبدالله نه تقاضا لرم د دې خبرې، اشرف غني نه تقاضا لرم د دې خبرې. یو ملي زعیم جوړ شي، یو حقیقي اسلام منځته راشي، حقیقي شریعت منځته راشي، حقیقي صلح منځته راشي، حقیقي امن د دنیا سره په تماس کې شي، دنیا پوه شي چې په دغه ځای کې یو څوک شته امن راځي. او طالبان له حکومت سره په جنګ کې نه دي، نه له حکمتیار سره په جنګ کې دي، نه له عبدالله عبدالله سره په جنګ کې دي. اشتباه وي خطا وي باندې خو ټول موږ پوهېږو. طالبان خو امامان دي، هغوی علما دي، هغوی عافې ته ډېر آماده دي. او خپل خطاو باندې زه پوهېږم چې هغوی په خپلو خطاو مې اقرار کوي چې له موږ نه هم خطاوې شوي. نبی علیه السلام حدیث ته کلکم خطاؤونه و خیر الخطاؤونه التوابونه ده. نو موږ ټول خطاکاران یاست، موږ نه ټول خطاوې شوي دي. زه خپله مجاهد هم یم او طالب هم یم، او کوم اختلاف هم ما طالبانو سره نه ده کړی، مجاهدینو سره مې هم نه ده کړی. او تنظیم جنګي خو ما ویلې چې دا اشتباهات دي د موږ د مشرانو نه چې داسې جینو ته دا د ولې پښتنه تر اوسه پورې ما غیر له روسانو نه چې روسانو زه مسله ونیولم او جنګ مې ورسره کاوه، نو ماته هماغه معضله وه چې یار روسانو سره ما جنګ کوو زه یې ونیولم. زه د روسانو لپاره مجرم وم. اما طالبانو سره دغه د یوې زرې خبرې اختلاف ټیټه جیګه راغلو خوشحاله وو. په اوله مرحله کې ټول رهبران ورته خوشحاله وو چې شریعت ته موږ نه خطاوې وسوې، خو دا غټه خطاوې د طالبانو وي چې طالبانو اداره ونه سو کولی. او دا ما طالبانو ته په ګونتانامو کې مې ویلي او دوی هم مشرانو ټولو اقرار کوو په دې خبر چې یقینا موږ نه هم اشتباهې وسوې، خطاوې وسوې. او دا اوسنی جنګ چې پیک سو امریکایان راغله، دا خو د مال خوانه زه وایم چې دا باید جبران طالبانو په غاړه اخیستی وو، ځکه چې دا جنګ هم د دوی د خطاو په وجه باندې منځته راغی. او دا جنګ مسؤلیت دی همدوی ده، همدوی به یې کوو. دماغ رایه وایي باید دا ملت ټول کینی او طالبان ته وایي چې اوس یې تاسو وګټئ، تاسو اشتباه یې وکړلې، تاسو یې اوس وګټئ. او خو بیا هم طالبانو ماشاءالله ښه ده، یعنی قربانۍ مور کړلې دي. دا ګوره دا قرباني عامې دي، دا به موږ نه وایو چې طالبان خطا کوي له حکومت سره جنګېږي یا حکومت خطا کوي. دا عامې قربانۍ دي د ملت استقلال لپاره. ګوره موږ له روسانو سره جنګېدلو او کمونستان مو په غېږ کې ونیو، صحیح ده که نه؟ او کمونستانو بیا دا ونه ویلې چې دا مجاهدین یا اشتار یا دا یا خطا ویلې چې دا د موږ ته استقلال دوی راک. همدارنګه په حکومت کې هم داسې کسان دي چې که طالبان له صحنې لرې شي، طالبان له صحنې لرې شي، د ما د په خدای قسم چې اول حلقه به د امریکایانو د عبدالله عبدالله د حکمتیار صاحب د اشرف غني په غاړه کې پرته وي. په دې باندې ملت نه ده راضي چې اجنبیان په دې ځای کې اوسېږي. طالبانو جنګ زما په عقیده چې طالبانو جنګ له حکومت سره نشته، طالبانو جنګ له امریکایانو سره ده. هغوی وایي چې موږ له امریکایانو سره کینو، خبرې کوو، د صلح خبرې کوو، موږ له حکومت سره معنی د خبر کوم ګانې زه خبر درته وکړم ګانې. دغه یو مجبوریت دی. طالبان له خانه هم افغانان وژل کېږي، طالبان دي جنګ کې. خو افغانان اوس دلته مدافع دي امریکایانو دي، او خو ته طالبان هم مجبور دي چې داسې یو شرایط ما دا نه رایه ده. او دا مې طالبانو ته وصیت ده چې طالبان دي جنګ وکړي، اعلان دي وکړي، جهاد دي ووایي چې جهاد شته، خو په امریکایانو باندې په افغان باندې نه، د اردو پولیس باندې. دما خو نه، دما اجازه راکړه زه خبر وکړم، دلیل درته وړاندې کوم، ځکه چې ما خپل اردو مسؤولین ولیدل، مونځ کوي، اودس کوي، قرآن مني، اسلام مني، خطاوې اشتباوې د طالبانو د علماو حق ته چې نصیحت ورته وکړي او کینې متوجه کړي، حقیقت ورته بیان کړي، او دوی په حقیقت باندې منګول زم وایم چې دا فاسد ده. په قطر کې د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ روانو خبرو ته تاسو څنګه ګورئ؟ اتمن تاسو به معلومات لرئ، فکر کوئ چې روانې خبرې کامیابیږي؟ صلح خو طالبان هم نه وایي چې موږ صلح نه کوو. او حکمتیار صاحب هم د صلح او د امن او د شرایطو په اساس باندې مجبور شو کابل ته راغی.
او د حکمتیار صاحب راتک کابل ته زه په هغه وخت کې پوسولم چې امریکایان نور له جنگ نه پتنګ دي او حکمتیار صاحب یې ومانه دا شکست دی امریکایانو ته او حکومت حکمتیار صاحب ومانه دا اعتراف دی حکومت دی خطا و او زه هم دا تقاضا له حکمتیار صاحب لرم پرون ما سره راغی دلته هم غږېدم دا مې ورته ویلي چې دی هم په خپلو اشتباهاتو په دې مسایلو لکه سابقه په دغو باندې فکر وکړي او ټول خلک یو بل سره غېږه ورته کړي یو جی سي عبدالله عبدالله نه تقاضا لرم د دې خبرې اشرف غني نه تقاضا لرم د دې خبرې یو ملي زعیم جوړ شي یو حقیقي اسلام منځته راشي حقیقي شریعت منځته راشي حقیقي صلح منځته راشي حقیقي امن د دنیا سره په تماس کې شي دنیا پوه شي چې په دغه ځای کې یو څوک شته امن راځي او طالبان له حکومت سره په جنگ کې نه دي نه له حکمتیار سره په جنگ کې دي نه له عبدالله عبدالله سره په جنگ کې دي اشتباه وي خطا وي باندې خو ټول موږ پوهېږو طالبان خو امامان دي هغوی علما دي او هغوی عافیه ته ډېر آماده دي او خپل خطا وباندې زه پیګم چې هغوی خپل خطا او اقرار کوي چې موږ نم خطا وي سوي نبی رسول الله حدیث ته كلكم خطاؤون و خير الخطاؤون التوابون نو موږ ټول خطا کاران یو سو موږ ټول خطا وي سوي زه خپل مجاهد هم يم او طالب هم يم او کوم اختلاف هم ما طالبانو سره نه کړی مجاهدینو سره هم نه کړی او تنظیم جنگي طالبانو وخت کې زندان متیر کړی څوک ما ویل چې دا اشتباهات دي د موږ د مشرانو نه چې د سې جنو ته څوک هم د طالبانو په زندان کې دوانی څه کم دوی ولې متیر دا دی ولې پښتنه تر اوسه پورې ما غیر له روسانو نه چې روسانو زمو سره ونی ولما او جنگ مې ورسره کاو نو ما ته هماغه معزله وه چې یار روسانو سره ما جنگ کوو زه یې ونیولم زه د روسانو لپاره مجرم وم ما طالبانو سره دغه د یوې زرې خبرې اختلاف ټیټه جیګه راغلو خوشحاله وو په اوله مرحله کې ټول رهبران ورته خوشحاله وو چې شریعت ته موږ نه خطاوې وسوې خو دا غټه خطاوې د طالبانو وي چې طالبانو اداره ونسو کولی او دا ما طالبانو ته په ګونتنامو کې مې ویلي او دوی هم مشرانو ټولو اقرار کوو په دې خبره چې یقینا موږ نه هم اشتباهې وسوې خطاوې وسوې او دا اوسنی جنگ چې پیک سو امریکایان راغله دا خو د مال خوانه زه وایم چې دا باید جبران طالبانو په غاړه اخیستی و آیا غواړی چې خپل سیاسي ژوند ته همداسې ادامه ورکړی او د افغانستان په سیاست کې تاسو په راتلونکي کې ونډه ولرئ څنګه به سره غېږ ورکوي کوشش وکړي چې غېږ ورکوي په دغه کې د یو شی تشریح په دغه کې یو شی موږ ته تشریح نو دغه د مال تاسو نه تقاضا ده چې دا یعنی تقریبا په سولو کې شپېته اویا فیصده د صلح رسۍ د تاسو په لاس کې څه غواړئ ښکېلو غواړو د جګړې نه او خصوصا د افغانانو نه او د افغانانو راتلونکی وضعیت تاسو څنګه ارزوئ زه د افغانانو راتلونکی وضعیت او د امریکایانو شکست داسې وینم لکه دا تاته چې ګورم او راتلونکی وضعیت د افغانانو دومره صالح او دومره اصلاح او دومره یو قوي امن امان او صلح او یووالی نه چې تاسو باور په خدای وکړئ چې نن دا شرایط دغه سې دي چې طالب له پرون ما هغه کې مې ورته ویلي هغه ورځ استخباراتو کې د طالبانو سره مسؤولینو سره ما ورته ویلي دغه طالبان چې اوس تاسو دلته شناب ته بیا یې راولئ دا به سبا یې تاسو سره غاړه په غاړه پراته وي همدا اوس د وروري وخت ده په سر یې چاپوي په سترګو یې چاپوي ورونه یې جوړ کړئ د ما دغه تقاضا دا د آینده مستقبل کې چې داسې یو افغان به جوړ شي چې په ټوله دنیا کې بنی ان شاء الله عز وجل ځکه ټول در دي دلی استو دي ټول په کورونو کې غمونه دي او دي ټول لسترګونه وخت کې چې دا کوم لجنې ماته دل تر روان دي دي ډیر محترم خلک ډیر مقدم خلک دي قومندانان دي امنیه حتی تر نایبینو دي وزارتونو پورې دا ټول ما سره په اړیکه کې دي راځي کینی پرونو حکمتیار صاحب راغله دا ټول در دي دلی دي ټول ټول تیر دي له قدرت نه ټول تیر دي له صلاحیت نه دي او امن ته کې دي دي وی صلح ته کې دي او زله جهان دا تقاضا لرم چې دغه افغان مظلوم بیچاره نادان نادان استغفر الله نادان نه یعنی سیاسي له امور د دنیا نه چې فقیر او ناتوانه پاتې دي تاسو رحم په وکي الله دې رحم په وکي الله دې په موږ وکي او رحميږي تاسو لکه ته کوم توجه سي د خپل از خدای سلويخ کال په دې ملت باندې سره روان دي او دا وحشت تاسو په خپل ویني جهاني تورستان په دې کې کار کوي 3 میلیونه افغانان دلته ماته ورونه 3 میلیون افغانان پوډریان اخو هلاک شو کنه دا خو دې په خپل قلم باندې هلاک شي پوډری پوډر وو هي هغه نور ځوان نه لري هغه ځوان نشته دا دې په خپل لاس باندې هلاک دا دې هلاک 3000 نفر يهوديان اسامه چې موږ ټول دې خبرې مخالف وو چې اسامه ډېر غټه اشتباه وکړه دې ما دې په خپل قسم چې طالبانو مشرانو ماته وویل نو مله نه خلما ما محترم دي ورونه مې دي ما سره یو جه او چې په والله بالله سل د پی ملا عمر دې خبرې خلاف کړې چې اسامه ته ویل چې وښکو دا کارونه کې
هو سما خپل صداکار وکړو دا بلای مونږ ته را جوړ کړ بلای مونږ ته مطلب اشتباه وپاره غټه دي القاعده او دي تنظیم نه ډیره غټه غټه اشتباه وسولې دا دنیا کې دا مشکلات جوړ کړی دي او امریکایان دي ته مجبور کړی او باندې امریکایان ته جوړ کړی دا د القاعده دي او دي عربو سلاطین دي کې دي عربو سلاطین غټ لاست ډیره مننه مولوی حمدالله ترخیل چې مونږ ته وخت راکړ قدرمنو لیدونکو دا وا زمونږ د ګونتنامو هغه زنداني سره چې په ګونتنامو کې اتل اسکاله تیر کړی ول تر بلې مرکې مو په لوی الله سپارم